نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به وقال تعالى في مقام آخر ورتل القرآن ترتيلا وقال تعالى في مقام آخر إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن زما قابل احترام رنود الإسلام دا الله عز وجل فضل و احسان سرا تاسو تیرا خطبہ کی دا قرآن کریم یو عظیم حق اور دلیو چیاغا ایمان روڑل دی پا قرآن کریم پا حق طریقہ چی سنگ زمونگ استاسونا دا قرآن دا منلو غختنا و تقاضا پا قرآن کریم کی و حدیث الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شوی زکا دا دی عظیم ہدایت نامی خیرونا برکات او فائدی دینی دنیاوی منگو تاسو ترحاغی نشو حاصل اولے ترسو پورے چی منگو تاسو صحیح شرعی ایمان لرون کی پا قرآن و نگرزو او تیرا خطبہ کی داغی وضاحت سنا سشویو عزت مندو واقعی دا قرآن کریم دا خیرونا نیو خو عظیم خیر دادے چی پا دی سرا منگو تاسو خپل رب صحیح طریقی سرا پی جندلے شو د خپل رب حقوق پی جندلے شو او دارنگی د خپل معاشری حقوق پی زدکولے پی جندلے شو د جہنم د اسبابو نازان بچکولو طریقی را خی او د جنت د لوڑو مرتبو د حصول چل را خی منگو تاسو تا لکسرنگ چی اللہ رب کریم فرمائی ان هذا القرآن یهدی للتی ہی اقوام یقینا دا قرآن کریم رہنمائی کئی خودنا ہدایت کئی آغا عقیدی حغا ملتا و حغا شریعت تا چی آغا پٹولو کی دا ٹولنا زیاد درست و برابر وی او دا آغا عظیم کتاب دے چی پدیبانے دا ہر قسم دلالتنونا رشد و ہدایت ترسیدگی کی دیشی دہر قسم تیارونا نجات پہ ملاوی دیشی نددیل پارا لکسرنگ چی تیر خطبہ کی منگو ویلو منگو تاصل دا قرآن حقوق پہ جندل پکار دی او داغی سی وفادار و پاسدار دا زن نجوڑا ول ضروری دی دیل پارا چی دا عظیم خیرونا دا قرآن کریم منگو تاصل اللہ رب کریم را نصیب کی نو عزت مندو پا دغی حقوق قرآنی کی یو حق چاگان نن بیانو اگا دا قرآن کریم دا لستلو حق دے چی دا پا طولو انسانانو پیریانو بانی دا قرآن یو حق دے پا دے بانی دا ایمان روڑلو نپستا بیاد دی صحیح طریقی سر لستلو احتمام کولی
الله خپل حبيب محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم تا قران كريم کې حکم کړي ورتل القران ترتيلا او ولا قران كريم لا په ترتيل او تجويد سرا آرام او دم دم باندې سنچی داغی دا لستلو حق دے آغا شان لستلو حکم اللہ تعالیٰ خپل حبیب تکڑے او حکم دادو فرضیت بمانا باندی رازی کلچ بلا قرینا ساری فموجود نہیں داغا شان بلایت مبارکہ کی ہم اللہ عز و جل خپل حبیب تدا فرمائی لی چتا صدا سی ہوا ہے انما امرت ان اعبد رب هذه البلده یقینا ما تا اڈر کڑے شوے دے ددی خبر چیزو یک آواز عبادت کم در رب ددی خارو خار نہ مراد مکہ مکرمہ دا آغا خار حرمها چکم تا دغی رب احترام او مقام او شرف ور کڑے دے وَلَهُ كُلُّ شَيْءٍ خَاص داغل پارا اختیار دا ہر یو سیز دے پیدا کری ہم حق دی او پالی ہم حق او انتظام ہم حق چلی نزکا ددغی اللہ عز و جل پارا بندگو خالص کولو بانیز ماموریم وَأُمِرْتُ مَاتَ دِيَارَ كَرَيْشَوِي أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ چِشَمْ زَخْ كَارَ إِسْلَامْ تَا دَغَارَ كِي خَوْدُنُ كُنَا او بلده دی عمر شوه ده وَأَنَا تْلُوَ الْقُرْآنِ چِ قُرْآنِ كَرِيمُ وَلْوَلَمْ نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دی احکام الہی بان عمل پیراو بیا دا تلاوت دا آیاتو دا کتاب اللہ دا بے کو لکہ سرنگ چی اللہ عز و جل دا دی خبر پا نور اڑی رو آیاتو کی ور کڑے یتلو علیہم آیاتہی و یزکیہم فرمائی اللہ عز و جل دا خپل حبیب پا غزی مواری منصبی دا رسالت و نبوت کے چیز ما دا حبیب لولی پا دی امت خپلوانی آیتونا دا اللہ تعالی او پاکی دیل را پا دغی آیات قرآنی وحی سرا دا دی عقیدیم پاکی دا دی اعمالم پاکی اخلاق و معاملات عباداتیم پاکی نگورا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دی حکم الہی پابندی کڑی وا او داغا دا فرائز منصبی دا زموارونا یو دا فریزوا چی دا اللہ دا کتاب دا آیات و تلاوت بے کو خپل ازان لهم تحجدو کے ہم فرائزو کے ہم سننو کے ہم نوافلو کے ہم او پا تعلیم شکل سرا نور و ملگرو تداغی دا لستلو چل ور خودلو شکل کے ہم او اسی بے ہم دا دعوت لپارا وعظ نصیت لپارا دا اللہ دا کتاب دا آیات و تلاوت کو خپلو ملگرو تا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا مختلف طریقوں بانے لستل دا قرآن کریم او کم چی دا اللہ عز و جل خیستہ نیکان بندگان تیر شوی دین داغی پا مدحکم اللہ دا صفت راوستے اللہ فرمائی الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ آغا بندگان چور کڑی منگا آغیتا علم دا آسمانی کتاب گورا دیزے کہ آتَيْنَا کہ اللہ نسبت پلزان تکی تا اس دا وضاحت مخ کی نشوے الحمدللہ بیا بیا چکلا اللہ تعالیٰ دا مخکنی اہل کتاب علماء تذکرہ کئی نواغی کہ اللہ تعالیٰ دا الفاظ روڑی اوتو الكتاب چورکڑے شوی اغیل علم دا اسمانی کتاب کلب کہ اللہ تعالیٰ فرمائی اوتو نصیبا من الكتاب ورکڑے شوی دا غیتا سبرخا دا اسمانی کتاب یعنی سمامولی علم ورلہ ملاو دے
او کل اللہ تعالی داغ مخکنی اہل علم تذکرہ کینو آتیناہم الکتاب فرمائی چی منگا غیلہ کتاب ورکڑے ہو. دیکھیں فرق اہل علم ذکر کئی لکا اللہ مالو سرے مولا نور اہل علم چی فرق بگی سرے کم دے کی چوئے غٹ مولیان ناکارا بیانے اللہ تعالی نو آغیس را اوتو الکتاب روڑی عموماً دغ طریقہ بھی او کم دے کی چی کم علم ناکارا مولیان ذکر کئی نو اوتو نصیب من الکتاب آغیس را اللہ ذکر کئی چی داد دی کتاب وارثان نو خو کتاب ورطا پا وراثت کی ملاو شوئے دے بس آگا گدنشینی راٹنگا کڑی دا پلاران و مشران نپست بیا وارثان دی کتاب گرزی دلی دی اگر چی اہل نو نو کلوی مولیان دی خونا اہلا او کم علم مولیان دی خونا اہلا قسم دی نو دریم قسم بیا پا کیا اللہ ذکر کئی چی اللہ ایزان تا نسبت کئی چی منگا ورکڑو دیل علم دا آسمانی کتاب نو چی کم چالا اللہ عز و جل دغا علم دا آسمانی کتاب ورکڑو زانتے منصوبے دا دلالت کئی بدی چی دا حق پرست علماء پا مخکنو کتابونو کی نو دا غی صفت اللہ تعالی دا ذکر کئی یتلونہو حق تلاوتی ہی اغیوی لولی کتاب دا اللہ تعالی پلائق لستلو دا غی سرا سنگ چی دا اللہ دا کتاب دا لستلو حق یا غشان لستلو احتمام کئی اللہ عز و جل دی منگو توسم دا غشان دا قرآن دا لستلو حق پورا کون کی اوگر زی چی سعید اللہ دا کتاب دا لستلو حق دا کڑیشو پا دے لستلو ٹیم کیم دا کتاب اللہ دا لستلو سو حقوق دیا گا دا کول دا تجوید دا قواعد سر برابر دا قرآن لستلو احتمام کول او دا دی ادا اللہ کتاب اکم منگو توسنا چی تقاضی و غختنی دی آغا پورا کول دا دا اللہ دا کتاب صحیح لستل دی اصل ذکر دی یتلونہو حق تلاوتی ہی یو مانا دا شوی تلا یتلو تلاوتن کل دا تلاوت نواخستی شنو مانا دا لستلو سر رازی او کل کدا دا تلون مصدر نواخستی شنو پا مانا دا تابیداری کولو سر رازی مانای بیادا جوڑی گی چی تابیداری کئی دی دا کتاب دا اللہ تعالی پلائق تابیداری دا غیسرا دا اللہ دا کتاب تابیداری لائق سنگ دا نو سنگ چی دا غی تقاضی آغا شانور پسی زی دا خپل خیال او دا سواب دید مناسب نا دا خپل ڈلی دا وینا مناسب نا سنگا چی آغی پسی دتلو حق دے آغا شانو پسی تلون کے چی سوک دے نو دا لائق تابیداری کون کے دے دا اللہ تعالی دے کتاب نو اللہ دا آغا مخکنی کتاب والا صحیح تلاوت گزارانو اہل علم حق پرستو صحیح اتباع کون کو اہل علم حق پرستو تذکرہ اکڑا بیا اور پسی سوئی چی آغی پدی قرآنم ایمان لری فرمائی اللہ اولائک یؤمنون بیہی دغشان خیستہ حق پرستہ علماء ایمان لری پا دے قرآن بانی چی دا واقعی من جانب اللہ راغلے کتاب دا اللہ دے کلام دا اللہ دے رشد و ہدایت اسمانی بانی مبنی دے دغشان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم ترغیب ورکڑے دیتا چی منگو توسو دا اللہ دے کتاب پا لستلو کی زاننا ماہر جوڑ دیر ماہر دا اللہ دے کتاب دے لستلو سی آغا چاگے حفظمو کی لستلو کی دون مہارت ور تمیلوشی چاگا سل ولی دا اللہ دے کتاب نچاگا ور تپیادو بانی آدمی او دغشان لستن کے دا اللہ دے کتاب دا دی روچت مرتبی والا دے پنسبت دا غچا باندی چکم پو کتاب اللہ کی قتل کے اولولی او دسی پیاد بانی او تیاد نئی زکا دغا یاد بانی یاد ان کے بندہ دا اللہ تعالی چی دا اللہ دا کتاب حفظ کرے یاد کرے دے او دا اللہ دا کتاب تلاوت کی مہارت لری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا امام بخاری رحم اللہ خپل سند سرا دا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ پواست دا حدیث نقل کئی فرمائی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سے فرمائی لیو
مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرة الكرام البررا. مثال دا غچا چاغا قرآن کریم لولی تلاوت کئی پدا سی حال چاغا دا دی قرآن کریم حافظ ہم وی دا دا حشر بد چا سری مع السفرة الكرام البررا وی با حشر دا سی انسان دا لیکن کو ملائکو سرا چھ دیر عزت مننے کو کار دی. یا دویم تفسیر دا ہم شوے چھ دیکی مراد انبیاء علیہ السلام دی چھ انبیاء علیہ السلام سرہ دی ور سرہ وی قیامت کی نو ملائک کرام سرہ دا قیامت پور ازبانے دے او چا حشر نصیب کے دل یا دا انبیاء علیہ السلام سرہ دے او چا حشر نصیب کے دل دا دیر لوڑ مقام او لوڑ رتبہ دا. ومثل الذي هو مثال دا غچا يقرأ چا غل ولي دا اللہ دا کتاب وهو يتعاهده پدا سحال چا غد دی بیا بیا خبر گیرے کوشش کئے مطلب دتا دا لستل گرانوی یاد ولی پورا یاد نشی ساتلے نو بیا بیا راخلی چیر رانا غلطی او سہوا پکیو نشی کوشش کئے او دے دا سے کڑاخ سر تلاوت دا اللہ دے کتاب کئی نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وہو علیہ شدید چی دا بیا بیا لستل پدبانی یعنی دا معاہدہ دا دے قرآن دا تگرانموی لستل متگرانی خو لستل پریدینو نو فرمائی فلہو اجران دا سے انسان دا پارا دو بدلی دی دو اجر دی یو اجر دا دے زان کڑولو بل دا دے لستلو دا دی دوارو لا بیل بیل مستقل اجر ورکڑے کی نو عزت مندو دینا مونگو تاست دا معلوم شو چی مونگو تاسو لا دا اللہ دی کتاب لستلو کی خپل پورا کڑاو او کوشش اختیار اول پکار کچر تھی مونگو تاسو دا پیاد بانیاد کو خو دیر اخ خبرا زکر دا دی نورم فضائل دیر ششتا دے او کچری پیاد بانیاد نکڑی شونو کم از کم چی زان پا دی لفظونو لستلو کی تکڑاو ماہر کو زکا ددی دا لستل دا دیرو خیرونو سرچشمہ دا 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 اللہ دا اجرونو سوابونو گٹلو یو بہترین ذریعہ دا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دا ارشاد را نقل کرے دے افرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سے ارشاد فرمائے لے من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہ حسنا چاچی دا اللہ دے کتاب نا یو حرف ولستو دل باد آغی پعیوز کے حسنا ملاوی گی والحسنا تو بعشر امثالها وحسنا یو دا یو پلس چند اللہ ورکی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زدا سنویم چی دا الف لام میم گنی یو حرف دے الف زان لا یو حرف دے لام زان لا یو حرف دے میم زان لا یو حرف دے نو الف لام میم چی سو کوئی پا دی دری وار حروفو دری حسنی یو حسنا یو پلسا نو دی بانی دا اللہ دا دربارنا دا دیر شو نیکو اجر ملاوی. تا سو سو چوکی چوسی و انسان ثابت یو سی پارا تلاوتو کی نو دے وسونا نیکی گٹی بے چلایو انسان تا اللہ توفیق دیر ورکڑے دو پارے تلاوت کئی او یو چالا دیر توفیق ملاوی دری پارے کئی یا سلور پارے کئی او دا سدون گرانا مسئلہ دم نا منزون و اوقات سر چی انسان زن لے ٹیم ٹیبل مقرر کی چرا دی منزتا با پدس ٹیم مانی زن را رسولو کوشش کو ما چی آغا سنت وغیرہ مخیو کما او دا غین فارغ شنو چی بیا تلاوت ورسر وکم یا که مخ کی نینو چی روز تو ورسر سا حصہ تلاوت وکما او کسا حصہ پاتی چی خیر دی آغا دا شپیٹیم تا انسانو بس دادا سے گران کار نہ دے چی و انسان کول غواڑی. عزت مندو کم انسان چی دا اللہ دا کتاب تلاوت دیر کئی نو دا قرآن کریم با دا غشان انسان لپارا دا قیامت پرس سفارس کون کے رجی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ دا روایت نقل کئی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامہ روجا او قرآن کریم با بندلا دا قیامت پر زبان شفاعت کئی.
دا روجب وای اے رب مناته الطعام والشهوات بالنهار اے رب زما ما داستا بندا د خوراک او د خواہشاتو نه من کړو د ورځې پټیم نو لہذا فشفعنی فی یا اللہ زما سفارش د مبارک منظور کا یا اللہ تی جنت تبوزا قرآن کریم بوئی مناته النوم باللیل یا اللہ ما داستا بندا د خوب نا اباسل او من کڑے میں او زک زئی تلاوت کولما یا پناستی یا پا ولاڑی پا مانزکی خو زما تلاوت سر دے مصروف او نو یا اللہ زما دا وجہ تل خوب نہ دے کڑے شوے پورا نو لہذا فشفعنی فیہ یا اللہ مام پد کی شفارسی مقرر کا نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فیشپان دوارا بدل شفارسو کی او چ قرآن اور روجی دل شفارسو کن یقیناً داد نجات سبب دے پدی رب العالمین بندت غٹ نجات و مرتبہ ور کئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نابو اماما الباہلی رضی اللہ عنہ دا حدیث امرا نقل کرے دے فرمائی چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیو اقرأ القرآن فإنه يأتي شفيعا يوم القيامة لصاحبه قرآن کریم وائے زکر قرآن کریم با خپل ویون کلا دا قیامت پرز با شفارس کون کے رازی او بیداو فرمائے الخاص کر اقرأ الزہراوین اغدو چمک والا سورتنا خاما خواہے اکم یو سورت البقرہ بل سورت آل عمران سورة البقرہ و آل عمران دا دوارا سورتنا دا بوئی یأتیان یوم القیامة دا قیامت پر رزب دا اخپل لستن کی بانی دا سے حال کی رازی کأنہما غیایتانی او کأنہما غمامتانی گویا کی تبوئی لکچ دا دو سوری دی وریزی دی او دا ہم یو روایت کی اور سر راغ دا لفظم اور سر راغلے دے چ گویا دا دو ڈلی دے مارغانو دی چ خپل وزری غړولی وی گور دا غورز ډیر زیات د گرمی دا ډیر زیات د سختی دا ډیر زیات د تکلیف او مصیبت او پریشانی دا او تا باندې وا دی سورته بقره او سورته ال عمران سورې جوړ کړي او د دې د یخ سورې د لاندې وت میدان حشر تر روانه د رب العالمین خواله به پیش کیږي او دی برمانی او سورې جوړ کړي او د دې یو بل فائدہ هم په حدیث کې دا بیان شوی دا سورۃ البقرہ چې کم کور کې لوسته کیږي هغه کور باندې لا یستطيعها البتلا ساحران هم په د سحر کولو وس نه لري الله عز وجل هغه کور د سحر نه محفوظ ساتي بچ ساتي دا ډیره غټه فائدہ ده په دې کې دی وجنا عزت مند مونږ توسل دا الله د کتاب د لوستلو اهتمام ډیر پکار دی بیا دی لستلو کی چه سانتیاگانی دا کم سنا انسان تا نصیب کی گی نو داغیم احتمام پکار دے مقصد داغی خبر دا دے چو مونگو توست دا لستلو کی سانتیا یو خوب اوریدو سر رازی قرآن کریم کی مونگو توستو کدو قرآن کرام مختلف تلاوتو نزان سرا پا موبائل کی یا پا نور آلات کی واچو ایم پی تری وغیرہ کی او داغی بار بار اوریدل کو نو ددی اوریدل اسرم انسان تا سانتیا ډیر را پیخیږي دغه شان مجالس قران کې انسان کینی اغه سر هم را پیخیږي او سانتیا او ته ډیر ملاویږي نصیب کیږي او د الله عز وجل نا ددی د تیسیر دعاګان مغختل پکار دی لکه سرنګ چې به نبی صلی الله علیه وسلم دعا غختلا اغه بویل اللهم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک ناسیتی بیدک مازن فی حکمک عدل فی قضاؤک اسألک بکل اسم ہوا لک سمیت به نفسک او انزلته فی کتابک او علمته احدا من خلقک او استأثرت به فی مکنون الغیب عندک ان تجعل القرآن العظیم ربیع قلبی ونور صدری وجلاء حزنی وذهاب همی دا دعا بدا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم غختلا گورا پدے کی دا اللہ عز و جل پسونو اچتو نمونو سپتونو اللہ تا وسیلنی ولی خپلے اور تا دا خپل زان سنگا عاجزی و بندگی خکارا کڑے یا اللہ زستا بندیم زستا دا بند بچے ما
او استاد وینځي بچي ما زما د پیچکی وختستا په لاس کې دی یا الله او په ما کې ستا فیصله چلیدون کې دی یا الله او زستان سوال کوم ستا په تمام اغه نمونو چې پاغي تا خپل ځان مسما کړی دی یا کم آسمانی کتاب کې دی را لېګلې دی یا دی بندگانو کې کم بندتا ورخودلې دی په دغې ټولو نمونو صفتونو یا الله زه تا ته د دې خبرې د پاره وسیله نیسما چې ته دا قرآن کریم زما د زړه باغ او سپرلی وګرځې. دا وګوره دا زړه باغ باغ کېدل په قرآن دا ډېره غټه مسله وه. د دې وجې نه دې ته قبلېدو لپاره دونه عاجزۍ زارۍ نبی علیه السلام پیش کړې، داسې د الله د نومونو صفتونو وسیلې پیش کړې. او په کار ده چې مونږ تاسو هم دا دعا یاد کو دا وایو یا الله دا قرآن زما د زړه سپرلی وګرځې او زما د سترګو جلای وګرځې او زما د احزان و غمونو پریشانو لری کوونکې وګرځې او زما هر تک دکو تکلیف دے سره لری کې. الله دې مونږ ته اسلم دا سعادت را نصیب کی. بیا عزت مندو دا الله د کتاب د تلاوت ترتیب بداسی اختیاروي هر یو عبادت کے بعد سنت اهتمام انسان کوي. پکار خدا دا چې انسان د دې تلاوت کوي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ نے تپوس کرو وی تپسون وقت کی قرآن کریم ختمے نو آغور تا جواب ور کرو نبی صلی اللہ علیہ وسلم آغا تا بے ترتیب ور خودو چی دا سی ترتیب مکوا ور تے یو ترتیب ور خودو چی تا پا میاش کی یوز القرآن خلاص ولو دا دے احتمامو کا آغو توی یا رسول اللہ انی اقوا من ذالک زد دینا دیر زیاد وصل رلیشم. نو بیا و ترور و نبی علیہ السلام کمیده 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 تر دی پوری چی آغا دری ورځو کی ورتا دا قرآن کریم تذکرہ وکړه چی دری ورځو کی قرآن خلاص کرد. آغا وی دا دینم زا زیاد وصل رلیشم پا کم ورځو کیم خلاصو لیشم، یعنی یو ورځ کیم زا قرآن طول خلاصو لیشم یو شپا کیم خلاصو لیشم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمیل لا یفقه من قرأه فی اقل من ثلاث، آغا سڑے حقیقی معنو کی پا قرآن پوئے دے نشی چھ کم دری ورځو نہ کم وقت کی قرآن کریم لولی. نو عام معمول بد دی نہ جوڑے چھ دری ورځو نہ کم کستا ختم واقع کی گی. آنکا کل کل دا سی وشول بعضی مبارک و مقامات تا اللہ بوت لی حرم شریف تلاڑی نو التا دا عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ ندارا نقل دی چاگی با دا وطر پا یو رکات کی دا اللہ دا کتاب طول ختمو. نو دا یو خاص مقوا حرم شریف تا بتلیو حتیم کی با ادری دا نو آغی سر بے التا طول قرآن کریم پا یو رکات کی ختم کو. آنکا بل دا سی مقراشی مثال چی رمضان مبارک دے پا آغی کی تا تلاوت دیر کی نو زدگی کی یو دیر اول یو خبر دا خب بہترا او مسنون طریقہ آغا دادا چی انسان کم نیکیم کئی که لگم کئی خیر دے دا سا خبر ندا خوچ ہمیشوال پاغی باندی وی. نو کئیو انسان اس پا دری ورزو کی قرآن ختم اول شروع کی ٹک دے امیاش بے اکڑی شی خو لیکن دوے امیاش کی بے آغشن سہولت دت زندگی برابر نئی نو دی وجینا لسو رزو کی دے ختم کی روزانہ دری پاری یا کنی نو پینزل لسو رزو کی دے ختمی روزانہ دو پاری او کدغم نشی نو روزانہ یو پارا یعنی میاش کی دے یوزل ختمی خو مستقل دی وای پریگدی دی نو. او دا زمونگ استاس دا پارا ضرورت دا ایمان هم دے او دا زمونگ استاس دا اللہ سر دا محبت یا علامہ هم دا زکا چی دا چا دا اللہ سر مینوی نو دا غب دا اللہ دا کتاب او کلام سر ضرور مینوی خو چی دا اللہ دا کتاب او کلام سر مینوی نو دا گور ایاد ساتی دا با دا اللہ سر مینوی. کسو که عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائی خپل ځان ټیسټ کول غواړي چې زما د الله سره مینه شته که نشته نو یې د خپل ځان کې دی وګوري چې د الله د کتاب سره څونه مینه ده. که مینه د الله د کتاب سره ډیره وه نو د الله سره مینه ډیره ده ځکه چې د چا سره ستا محبت وي نو د هغه خبرې تا باندې ډیرې خوږې لګي. او بیا د الله خبرې د الله کلام د الله کتاب دی په شانتې خو په دې دنیا کې بله ډوشته دی نه دا خو بالکل بې مثله دی. نو دا سی عظیم کتاب دی سر باید چیز مونگ استاسو مینی که دیر دا خپل مصروفیات دا وجی نشو کولے نو چی دا ورس کی پارا ویل
د دې خو 15 ټیمه منځونو سره سره یو ټیم ټیبل جوړ کی یا د ماخستان د مخینا یو ټیم ټیبل جوړ کی چې دا وای الله دې مال او تاسو ټول دې توفیق را نصیب کی. د دې سره بیا بل یو حق د قران کریم چې تلاوت د قران کې ناغه دا دې چې موږ تاسو د قران کریم صحیح حفظ کوشش هم وکړو. سونه چې کولیش دونه خو هر چا لپاره ضروری ده چې دا خپل منځ پاغي باندې دې په اسانۍ سره کولیش. لکه 15 وخته منځ دی هغه کې دا سنن نوافل دی هغه کې فرایض دی چې تا ته دونه حصه د قران یادې چې هر رکعت کې کبیل بل صورت وې ام چې ته ویلش. دغه شانتي تهجد منځ دی چې هغه په ته کولې شي سناس صورتونه ته غټ غټ یادي چې لګوګد منځ په کولې شي او کنا دغه غټ صورتونه نشي یادول نه لنډي لنډي چې څه تیادي چې هغه باندې ته منځ کولې شي خپل ځان لدا خو یو ضروری لازمی خبر ادا. د دین بیا اضافه کسوکو کی اغا اللہ ډیر احسان دے دا اللہ طرف دی انسان ته بیا خصوصی منزله ملاویگی. زکا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا ارشاد فرمائے لے دے کلا چیو سارے دا اللہ دے کتاب حافظ وی قرآن یاد کرے وی نو اللہ عز و جل بدا قیامت پورز دغی انسان ته حکم کی یقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا و قرآن کریم وایا او د جنت په یوې و درجه باندې ورخیجا او په آرام دمه دمه سره وایا لکه څنګه چې به تا په دنیا کې په دمه دمه باندې لوستلو او وجه ورته بیانوي فإن منزلک عند آخر آیة تقرأها ځکه ستا مقام به د هغه آخرني آیت سره وي چې کوم تا ولوستلو. سونو خوش قسمت وي هغه بندگان چې هغې ته د الله عز وجل کتاب ټول په یادو یادي او دا اول بسم الله نه شروع شو د ونناس په سین باندې ودرېږي نو دونه اوچت مرتبې به الله دله ورکوي. یوه مرتبه د بلې نه دونه لرې ده لکه سونه چې د ځمکې نه اسمان لرې دی دونه لرې والی اوچت مرتبې به الله دغه بندگان له ورکوي. که څوک وایي چې یاره دونه مرتبو باندې څه نو تاسو سوچ وکړئ دې دنیا کې که یو انسان مثال له یو معمولي مرتبې ته وروخته کونسلر شو بیا د هغې نه لږ غټ شو مثال ناظم شو د هغې نه هم لږ غټ شو وزیر شو بیا د هغه وزیر نه هم لږ غټ شو د یو صوبې غټ وزارتو ته میلاو شو وزیر اعلی شو او بیا د هغې نه هم اوچت شي وزیر اعظم شي او بیا صدر شي بیا د صدرانو صدر شي. اوس ګوره خلک په دې کې مرتبو پسې کړیږي که نه کړیږي. دا د هغه چا نه ته تپوس وکړه چې کوم د دې ډېر عاشقان دي خواران سملیم د دې لپاره او پاسیږي هم د دې لپاره او خوبونه هم د دې لپاره ایني او هر څه هم دغې سوچونه او فکرونه یي. نو عزتمندو دغه شان د جنت هم غټې غټې مرتبې دي هغه مرتبو ته به انسان کړیږي. الله دې موږ تاسو له د قرآن سره مینه نصیب کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هم فرمایلی دي چې دا هغه انسان د سینې او د زړه مثال چې هغې کې د الله د کتاب هیڅ حصه یاد نه وي کل بیت الخریب د هغه وران کنډر په شانتی دی وران کور په شانتی چې هغې کې همیشه دیره سوک وي. تاسو سوچو که عام چې موږ تاسو کنډراتو باندې سوچو کو نو د قتل او د ناروا ناجایز قتلونو چې کوم واقعات را پیښیږي نو هغه جرائم کوم ځای کې کیږي خو کنډراتو کې اکثر لاشونه اچولې کیږي مړی په کنډراتو کې وشي. دغه شان مخروران چې کله غلو ته پټیږي د غلاګانو ته د غله چې پټیږي نو په کوم ځای کې پناه اخلي خو په کنډراتو کې اخلي. داسې که سوچو کې دا چرسیان بنګیان او نشیان چې کله دی نشو لځي نو کم ځای کې عام ځای کې خواغي نه کینی خو داسې کم یو شړ کنډر ځای ګوري او هغې ته ورننوځي. دغه شانتي بدعملۍ چې کمی کیږي نورې هغه هم په داسې کنډراتو شړو ځایونو کې کیږي. نو څنګه چې ګوره دې کنډراتو کې ورانیانې عام کیږي دغه شان د هغه انسان سینه او زړه هم دی چې هغې کې د الله د کتاب څه حصه نشته دا هم همیش د پیریانو یو اماجګه وي ټول پیریان شیطانان دغه شان انسانان لا ګنده او غلطې او پلیتې وسوسې ورچی ذهن او ایمان ورله خرابوي دین او عقیده ورله بربادی. نو عزتمندو باید موږ تاسو کوشش وکړو د دې خبرې چې د خپل رب د کتاب نه صحیح څه خامخا یاده کړو. که ټوله نشو یادولی نو څه نا صحیح څه خو موږ تاسو له یادول ضروری دي. او بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم
دغه دعا چې دا کوم مخکې ما وویل دا مونږ ډیره کو ان شاء الله الله به راته آسان کی. الله قرآن کریم کی دا فرمایلی ولقد یسرنا القرآن للذکر، یقینا مونږ آسان کړی دی قرآن کریم د پاره د یاداش او نصیحت. نو الله فرمای فهل من مدکر، یا سوک یادون کېشته او کنيشتا. دین دا معلومه شو چې الله دا قرآن ډیر مونږ تاسو ته آسان کړی دی، او دا تاسو سوچ کوئ ورکوټی ماشومان وي څنګه په آسانۍ سره یاد کړی شي. دا د الله یو رحم دی، او دا صرف دی امت والا لپاره دی. په پخوانی امتونو کې به د الله کتاب صرف د الله پیغمبر ته یادو. عزیر علیه السلام چې کله الله تعالی پاغه سوال د دوی باندې په جواب کې وفات کو، دی سوالو کو سورت بقره کې تاسو دا اوریدلیو چې یا الله ته به دا کلی والا څنګه ژوندې کې. دا ایمان عقیده خو یوه چې مړی الله دوباره را ژوندې کوي، خو په سترګو لیدل غواړي چې یا الله دا به څنګه را ژوندې کې. نو فاماته الله 100 عام، الله غله وفات کو به د وفات نه پستا سل کاله وساتو. ثم بعثه بی دوباره بیا ژوندې کو، چې کله ژوندې کو ته فرمایل کم لبثت سونه وخت ایثار شوی وي. هغه وی یا الله یا خو به ورځ وه یا به څه حصه د ورځې وه. تاسو سوچ کوئ د الله نبی دی وفات شوی دی، او الله وایي چې څونه وخت پې تیر شوی دی سل کاله. الله جواب کې سوئ بل لبثت 100 عام، بلکې تیر کړه تا سل کاله. سل کاله پې تیر شوی دی او پته ورته نشته. هغه وایي ګنې دا به یا ورځې یا به څه حصه د ورځې، پوره ورځ مم نه. نو د دې ځاینه مونږ تاسو ته دا عبرت میلاو شو، نصیحت میلاو شو چې وفات شوی پسته د وفاته د دنیا د حالاتو نه خبریږي که نه خبریږي. که خبرې دی دا د الله نبی به خبر وې که نه به وې، کم از کم دونه خو به ورته پته وه که نه. که هغه سل ورته پوره اگزیکټ یاد نه و، یره یو 80-85 کاله خو به شوي، بالکل ورته دونه پته هم نشته چې یره په ما باندې څونه وخت تیر شو. او حالان کې دی د الله نبی دی، او بیا ګوره واقع وروسته ورپسې بیانیږي چې ده ته الله عز و جل اوس دا ورښودل غواړي چې ستا دا مړي به دوباره الله څنګه ژوندې کوي. نو ته فرمایي دی خپل خوراک او اسکاک ته ته وګوره، لم یتسن، چې نه دی خراب شوی. انځر یا عصیر د انګورو دا ورسره و او پی ورسره و. نو دې ته چې وکتله بالکل ټیک ټاک و. انسان کیم یو روح دی، نو دا روح اعمال د انسان دا دواړه الله محفوظ ساتي پسته د وفات د انسان نه. او بل د انسان جسم دی، کله کله د انسان دا جسم خوري شي، او داسې خوري شي چې بالکل هغه خور هم په خورو کې رل مل شي، پته هم بیا نه لګي. نو الله دریم اړخ کې د دغه خر دته ویوي چې وانظر الی حمارک، دې خر ته دې وګوره، هغې ته متوجه کوي چې څنګه مونږ د دې دا اډوکي یو بل سره لګو، او څنګه مونږ دې ته د اډوکو ته غوښه وراغوندو، څنګه یې بیا راوچتو. د چې کله دا ټوله نظاره په خپلو سترګو ولیده، نو وی وی چې زه پوه شوم د سترګو په لیدلو سره چې الله یقینا پار سیز باندې قادر دی. څنګه چې دا خر را ژوندی کو، دغه شان الله عز و جل نور مړو لبم ژوندی کوي. ما غرض اصل کې دی چې یو خوا خو دې خبره کې مو چې تاسو ته دا معلومات مو شي چې ګوره وفات شوی پسته د وفات نه که د الله نبی هم وي، د دنیا د خلکو د هغې د حالاتو نه خبره نه وي. نو چې خبر نه وي نو تاله او مشکل کشایله بګړي بنانې له څنګه راشي، ابا تاله چې کوم دی د مصیبت نه نجات څنګه درکي. خو بل اړخ ته دام معلومه شو چې ګوره مړی الله را ژوندي کولی شي، آخرت کې به را ژوندي کوي، په دنیا کې دا دي نمونې ورکړي را ژوندي کړي دي. خو اصل مسله چې کم د پاره دا واقعا ما ویله هغه دا وه چې دا عزیر علیه السلام کله سل کاله پس را ژوندی شو، نو د ده هغه بچي هغه بوډاګان شوي، نوسی مشران ګرځېدلي، ځکه منځ کې سل کاله تیر شوي دي. دی چې واپس خپل کور ته راغې، نو هلته خو چا نه پیژنده. نو د ده امتحان یې واخیسته. امتحان یې په څه خبره واخیسته چې آیا ته واقعي هغه عزیر علیه السلام یې او که نه یې. نو د هغې امتحان یې په دې ټکي واخیسته چې عزیر علیه السلام ته د الله کتاب تورات په یادو یادو. که ته واقعي عزیر یې نو تا ته به هم د الله دا کتاب تورات یادی. نو چې د هغه نه تپوس وکړو نو هغه ورته تورات په یاد ولوستو. دا به صرف د نبی خاصه وه،
چې دا الله کتاب باغ ته ټول پسینه کې پروت و. نور خلق ته به دا الله کتاب نه یادېدو، او دا کتاب قرآن کریم الله عز وجل زنانو ته، ماشومانو جینکو ته، ماشومانو وړو هلکانو ته، غټانو ته، ټولو ته یو شان آسان کړی دی، او ټول یې که وغواړي نو په آسانۍ سره حفظ کولی شي. الله عز وجل دې موږ تاسو له دې د حفظ کولو شوق او محبت را نصیب کی. نن سبا د کافرو د هغه کفري معاشرې د نیټ په وجه په ځوانانو او په زنانو په ټولو باندې یو منحوس اثر راغلی دی. شعرونه خلق یادی، لطیفی یادی، دا د خندا خاکی خلق یادی، او دغه شان تکي نور فضولیات یادی چې هغې باندې به قیامت کې سخت و عذابونو سزاګانو سره مخ کیږي. الله دې هم د هغې نه وساتي، او د الله د کتاب د یادولو لپاره وخت نه ورکوي. پکار ده چې د الله د کتاب د پاره وخت ورکو، او د دې د پاره موږ تاسو صحیح استادانو ته کینو، د قرآن کرامو تلاوتونه واورو. الله دې موږ تاسو ټول الله د دې سعادت را نصیب کی، او الله عز وجل دې موږ تاسو د قرآن صحیح لستون کی حفظ کون کی وګرځي، او د دې د معنا او د دې د مفاهیم او تدبر کون کی دې الله موږ تاسو نه جوړ کی. نور حقوق به ان شاء الله موږ بیا بلا خطبه کی که خیری بیانو. د قرآن کریم ډیر حقونه دی، دای دری حقونه تاسو واورید. یو په قرآن باندې ایمان شرعی طریقې سره راوړل، څنګه چې د قرآن او حدیث تقاضا ده، او دویم د قرآن کریم تلاوت صحیح طریقې سره کول، او دریم د الله عز وجل د کتاب چې سنت ستا د وسه کیدی شي سنه صحیح حفظ کول. دا درې حقونه بیان شو، او باقی دویمه خبره زمونږ چې کوم درس روان دی هغه به یو ورځ نیمه چوټي وي. زه بل یو ځای کې پروګرام دی ڈی آئی خان کې، نو هغې له انشاءالله زم هلته د عقیدې یو دوره ده اب پڑھاؤ، نو د هغې نه پسته به انشاءالله بیا زمونږ درس کیږي. وصلی الله علی النبی.